بيجيب لي برضه لا يحلف أنا بسم الله الرحمن الرحیم او السلام علیکم ګران اوریدونکو خالد منصور ما د اف ام 93 ریډیو دلبر غږ دی پروګرام دی نیوز راوند په پروګرام کې را سره د نور کله پښانته لفن شرپه هم موجود دی ډیر زیات مهم پروګرام دی مونږ چې تاسو ووره او چې تاسو سره وي هغه په کوم شامل تاسو په میسجز باندې او په کوم خبره درکو لفن پروګرام کې تر کلی وایم ډیر زیات مننه کوم خالد منصور او څومره کتونکو اوریدونکو چې دی وي تم سلامونه دغه مرتوی چې زمونږ نن رومبنه برخه سپانسر شي ونه ډېر رقم پروګرام دی هغه ته خلک ډېر انتظار کوي نه موږ نه کړی شو صحیح الف خان شروع به د صاحب شاه صابر صاحب د دې شعر نو کوم چې تر اتوای چې سپه کربلا کې شوی تر اتوای چې سپه کربلا کې شوی ما په خیبر او په بابړه تفسیر راوړی نن چې په خیبر ضلع کې د پښتون تحفظ موومېنټ سره کوم عمل وشو د هغې په کیمپ باندې د دې نه څو ورځې مخکې د هغې په کیمپ باندې ورل د هغې کیمپ وسوځولی شو خلک پکې گرفتار کړي شو دوی دغه ځای نه وشړلی شو چېرې تاسو دې ځای کې مه کښېنئ نن په هغې کې بیا د پولیس د وینا تر مخه چې هغوی پهل کړی دی او د پی ټي ایم د وینا تر مخه چېرې دوی په موږ باندې رسا ډزې کړي دي د دې دواړو خبرو سره سره وفاقي حکومت په پی ټي ایم باندې څو ورځې وړاندې د بین لګولو یعنې هغې یې د بندولو عموم یو نوټیفیکیشن کړی دی څه نظر ساتي چېرې لکه دا څیز به کوم طرف ته ځي دا د خیبر او د بابړې دا قصه به بیا خدای مکه بله بابړه پیدا کیږي که نه څه مسله به خالد منصور ما په خیبر او په بابړه تبصره راوړی خو موږ د ټکر جنګ وګورو خو بیا بابړه چې کومه ده کربلا نه پس د پښتنو دویمه کربلا یادېږي او نن چې دا کوم صورت حال موږ ولیدل نو حالات داسې جوړو چې یو خوا ډزې بیا چې کومه ده بیا لار نه وه بیا چې کوم دی خلکو په اوږو باندې خپل زخمیان او مړي خطا کړي دي او په لار کې دا کسان مړه شوي د هسپتال ته نه دي رسېدلي نو چې لاره کومه د ریګي نه تر رسې یتاباد میډیکل کمپلیکس ته یو ځای ته بل ځای ته نه خو ټوله شړه نو چې کومه لاره ته ورته بنده کړه نو ته به هغه په علمګودر راته که به کومه به ورته راته او چغې ورته دا ویل کېږي چې د انسانیت د تقاضې د خاطره دغه لار چې کومه دی کولو کې چې دا خپل مړي او دا خپل جوبل دا موږ هسپتال ته ورسوو د دې نه مخکې د سار نه خندقې روانې دي ګیر چاپېره چې کوم دی څونه کرینونه استعمال شو څومره کندې وشولې په هغې څومره وسایل استعمال شو نو زما خو یو خپل دا دغه دی چې خو موږ د ټکر ته ځو خو موږ بیا بابړې ته ځو او خو نن بیا خیبر ته ځو په دې دوران کې نور هم په پښتنو باندې ډېر لوی لوی ظلمونه شوي دي هغه پرېشنې دي نو موږ د خپلې جرګې ته چې دوی دا کومه خبره کوي وزیر داخله محسن نقوي دا خبره نن کوي چې نن یې پریس کانفرنس کړی دی چې موږ د دې خلاف نه یو خو د دوی د دې متوازي فیصلې چې دوی یو بل عدالت لګوي موږ د هغې خلاف یو او چې څوک دې کې دغه یو منټ له بخښنه غواړم دا خبره یو منټ له پرېږده دا راته ووایه چې سراج الحق چېرته دی دا راته ووایه چې مولانا فضل الرحمن چېرته دی دا راته ووایه چې آفتاب احمد خان شیرپو په دې حالاتو کې چېرته دی دا راته ووایه چې ایم الولي خان په دې حالاتو کې چېرته دی دا راته ووایه چې بدر منیر صاحب په دې حالاتو کې چېرته دی ګوره د دې خلکو راته ووایه د دې خلکو څه پوزیشن په دې حالاتو کې آفتاب شیرپو په میدان دی کلک مزاحمت هم کوي خپل پریس کانفرنس هم پې کړی دی پرون هم چې کم دی نو د دې مزاحمت کړی د هغه تېرې واقعه چې کم دی مزاحمت کړی ایم الولي په میدان کې دی نن نثار باز چې کم دی نو په هسپتالونو کې موجود و دغه موقع ته پرېښودی شوی نه دی بیا د هغه ځای نه هغه هم پیدل چې کم دی هسپتال ته تللی دی خو د نور علما نه پرون اورېدلي دي نه بل پرون اورېدلي دي او د ایم الولي او د آفتاب شیرپو مې پرون هم اورېدلي دي بل پرون مې اورېدلي او نن مې اورېدلي یعنې د پښتنو او حکومت په کاڼې خېدي او حکومت په کاڼې ښودلې دي بیا بدر منیر چې کم دی اخو بی ټیم دی هغه چې کم څنګه په کومه طریقه باندې استعمالیږي نن ما یو کس ته وي ما یاره شهباز شریف خو ډېر زیات بد وکړل راغی پولیس ځان سره د پنجاب نه راوستل دلته کې چې کم دی نو په دې پښتنو باندې ډزې وکړلې او ما یې زمونږ په دې پښتنو په دې لاره باندې دغه شو هغه یو کنه یار دی خو ډېر زیاتې کړې نو د هغه له ذهن په ذهن و
چې شهباز شریف دلته څه کوي، د پنجاب پولیس دلته څه کوي، رینجر دلته څه کوي، دا ټول دغه پښتونخوا چې کوم دی نو پولیسو دغه پښتونخوا رینجرو هغوی راغلي د سهار نه چې کوم دی، او بیا ته داسې رساره ساډه کې دا خو د 12 جوبلو اطلاع ده، خو چې کم هغه مات ګوټ شوي دي درزونه یې خوړلي دي هغه لا دغه نشته دی، لا اوس هم ډېر په هغه ځنګل کې چې کوم دی په هغه علاقه کې پراته دي. نو نن دغه پښتانه لیډران بالکل چپ دي، خاموشه دي. نن پی ټی آی حکومت چې کوم دی نو په دې باندې بالکل چپ دی، خاموشه دي. تر دې وخته پورې د هغوی څه موقف نه دی راغلی، او دا ګرام چې کوم دی په څه موقف راشي. هغوی نن په 2017 کې پولیس اکټ چې کوم دوی پاس کړی وو، یو اکټ یې پاس کړی وو، یو شق پاس شو، په هغې کې اختیار چې دی آی جي پي له ورکړو، او د دغې اکټ په برکت باندې به عمران خان صاحب په خپله باندې وی چې دا مثالي پولیس کو، مونږ پولیس له اختیارات ورکړو، مونږ پولیس چې د سیاسي مداخلت نه بار کړ، او مونږ لږ شو مونږ دوی چې دي نو دغه ځای ته ورسولو، او په هغه اکټ باندې هغوی د 2018 الیکشن وکړ، په الیکشن کې همدغه ناره استعمال کړه، نن یې هغه اکټ واپس واغشته. زه دا ګڼم خالد منصوره چې دا اکټ چې د اغستو سره چې کم دی نو دا دې ټیمه پورې خلک وایي چې د پی ټی آی موقف ولې رانغی. نو زه دا ګڼم چې دا اکټ په داسې ټیم کې واپس واغسته چې دوی به همدا وایي چې دا خو یاره آی جي پي چې کوم دی په خپل ډر باندې کړي دي، یا د بل او موږ چې کوم دی نو هغوی د اختیار واغسته. نه صرف پوسټینګ ترانسفر چې دی د 18 او د 19 د ډي آی جي رینک او د ډي پی او رینک د دې اختیار چې دی لکه دلته زموږ چې وزارت داخله د صوبایي وزارت داخله مخکې هم د دوی د انډر لاندې اوس یې بیا د دوی د انډر لاندې کړل، او دغه محکمه چې ده لکه وزارت داخله محکمه چې 2018 نه پس خو چې کوم د قانون پاس شو په کوم باندې چې الیکشن کو دا د منشوري سوه دی ناره وه په سټیج باندې، نو هغې نه پس خو دې کې ترمیم شوی و که نه، لکه یعنی دغه اختیار چې کوم دی مثالي پولیس دا مثالي پولیس په دې ټکي باندې شو چې په 2017 کې په دې کې ترمیم وشو، ترمیم په دې کې وشو، اکټ پکې پاس شو، قانون سازي وشوه، د کابینټ نه اکټ پاس شو چې یاره اختیار چې دا به آی جي پي سره یو. اوس دوی واپس د آی جي پي نه اختیار واغشته، اوس یې واپس ځان سره کېښود، اوس پستا پولیس بیا د سیب په حجره کې ناست وي، اوس پستا پولیس بیا د سیب محتاج یو، اوس په بیا ستا په پولیس کې سیاسي مداخلت کیږي. یو طرف ته تاسو وایي چې مونږ لکه اختیارات ورکوو، مونږ خلکو له اختیارات ورکوو، مونږ لوکل سطحه تاسو بلدیاتي اکټ تاسو راوستو، په بلدیاتي اکټ کې تاسو ترامیم وکړو، تاسو وایي چې مونږ اختیار دی نچلي طبقه ته ورکوو، دوی له پندونه ورکوو، دوی له اختیارات ورکوو، ځکه چې د ټول نه زیات خلکو سره د دوی انټراکشن کیږي، او مونږ چې یو نو مونږ به صرف په اسمبلو کې قانون سازي کوو چې هغوی در پاسې د 2 کاله پس او درته وي چې صاحب تاسو چې ما سره کومه خبره کړې وه دغه خبرې څه لار شوه، نو تا ورته لرګي ونیول او ودرډابولو، دا ستاسو هغه قانون سازي ده او دا ستاسو هغه اختیار ورکول دي. دې دوغلاپن ته وګوره که نه چې هلته کې خو ته شلنګ نشي برداشت کولی په پنجاب کې، دلته کې چې کوم دی زما پښتانه ډزې برداشت کوي، داسې ډزې خو چې د دوی په دغه باندې خبره کوم ورګه دا دې سره بالکل سمون نه خوري چې ته وایې چېرې لکه دوی په داسې ټیم کې دا اکټ واپس کړ چې دوی به زه دا خبره کوم، زه بالکل زه دا ګڼم چې یاره دا دې په یوم کنه په دې زتا په یو ملخانه داسې کار دی چې چېرې دوی را پاسېدلي او دوی د دې واقعي مذمت کړی وي، دوی وایي چې موږ د دې انکوایري کوو، موږ دې ته ودرېږو، موږ د دې خبرې مذمت کوو او موږ د دې خلکو سره ولاړ یو، نو بیا به موږ ویلو چېرې دوی د اکټ هغه شو همدا جواز ویلی شي یا ورکولی شي، نو چې دوی تر دې زما د دې څونه کړو نو څنګه دا خبره خلک په دې نو دوکه کوي، بس دا خلک دوکه دي مړه، دا خلک چې په دې خبرو پوهېدی که نه چې دا نن چې کم دوغلاپن دی او کم صورتحال روان دی چې د پی ټي ایم څه ناره وه، خو زما یو د وسایلو تپوس کوي دا هر څه چې وګوره لکه خواجه صاحب خبر نن وره، خواجه صاحب چې کومه خبره کوي دې ته په کم چې پی ډي ایم چې کوم دی بیانیه ډېره ټیک ټاک وه، او دا وزیر داخله هم چې ډېره ټیک ټاک وه، او زم هم چې ټیک ټاک وه، ځکه چې زموږ ته د خپلو وسایلو پته نشته، موږ ته د خپلو مرګونو پته نشته، موږ ته د خپلو جوبلو پته نشته، موږ ته د خپلو رکو پته نشته دی، د هغې دپاره یو جرګه رابلل شوې وه، دی وایي چې په قلار چې کوم دی نو دوی پسې بل طرف ته لاړله او دوی به دغه ځای کې څه کول یار ځان سره ټوپکې روړوي، خو نن د دوی سره بل فکر کوه زما هغه یو ګل دروازې زما چې کوم هفتهوار پروګرام دی د هغې عوامي عدالت نوم دی، واسې نه په ما باندې نوم بدل که نوم بدل کا، دلته کې عوامي عدالت نه مني، دلته کې به د هغوی عدالت مني، عوامي عدالت نه مني، نو د هغوی عدالت خو هغوی په خپله نه مني، نو زه به یې ورسره څو منم د ولې نو دا وزیر اعلی چې نن د ترمیم کولو
نو دا د عدالت دی کنه بچې څه وکړل نن چې په دې دغه کې ډزې کېدې دا د هغه عدالت وکنه چا دې تاسو کو چا دا چې د عدالت وي چې تاسو دې کې جلسه مکوي او دې تمرز او یا ورل اختیار وکړي چې دې کې جلسه وکړي وته نه پرېږدي د عدالت مني د حکومتونو د عدالت مني خپل عدالت خو دوی په خپل نه مني دا خو خیر د دوی عدالت ته کنه دوی د تین نه په لاکو کې سونه چې کم دې پینډینګ پراته دي دوی لپاره دوی شلکه او د دوی لپاره عدالتونه روزانه لګي د دې لیډرانو لپاره د اتوار پورزه د اتوار پورزه په شپه کې 12 بجې دلته کې خو چې کم دینو جس 12 بجې پاسې دي وی دلته کې خو یوې بجې نه پس چې کم دینو بیا هیڅ نه وی دلته نه سي خبره کوم خیر دی دا سي تاسو سره خبره کوم دا چې چاته نه وایم په دې نه خپکیږي دلته نه ججان په ټیم راځي نه چې خزه سي داسې نه داسې نه اړو خزه داسې نه ده دلته کې چې کم دی وکیل نه پیش کیږي دلته کې چې کم دی کم سرکاري وکیل بل ځای کې به تاریخي غم خادي وي دا غي د پر ارسه ټیک ټاک دی خو دلته کې چې دا ته پروګرام له بالکل عوامي عدالت نوم بدل کا دا نن عوامي جرګه وا عوامي جرګه کې دغه ټولو جرګو ته بلنه ورکړل شوی و قومي وطن پارټي خپل کسان اناونس کړو چې دا په هغه کې ناس وي ان پی چې کوم د خپل کسان باقاعده اناونس کړو د هغه لپاره پرون د مې تیار حسین د صدارت لاندې اجلاس وشو په بچاخان مرکز کې چې زمون کسان مناستي ابل اور چې کوم د عمل ولیو د تبشیر په کوم بیان راغی چې دستاغ خبر سره مختلف چې پارلماني او دا پکې سو یار د پارلماني خو نه دي عام کس ته جرګې راغوختره پی سي راغوختره شرکت کوي خبره مخه تک دی او د دې صوبې د وسایلو خبره کوي د صوبې وسایل یو لسکاله تاس نشو یو لسکاله دغه ځای کې خو ګورم د تاسو سره اختلاف ځکه ساتم چې د صوبې د وسایلو تاسو ته چانه کوي خو دا په اقتدار کې چې کم خلک پاتې شوی نو دا خلک درا ټول کړی دي کنه نو د دوی نه تاسو کې چې تاسو دا چې منله چې هغه د صوبې په وسایلو باندې غږ نه کوي پاغي باندې خاموش دي د صوبې تباکول غواړي نن هغه دی په بدو کې خیری نن د درې شهیدانو چې کوم قرباني وکړه دې کې پته ولګي د دینه به ډیر خلک چې کم دی دلته کې چې پت راشي د غورزین ته خبر نسی نور د دې خلکو دا سوچ دی د وزیر اعلی دولت ذلې د خلکو نه یری د وزیر اعلی دور وځي چې کم دی په کې پی خوس کې روکیدل ایره دلته کې د زمون چې کم دی سلويغ گاډي زما 400 کې خو واقعا نه راولي هغه ایره نن ولدن دوی چټه کړي دا نن دوی چټه کړي دا چې مونږ ته دا گاډي را واپس شه باغی کې تنه بیا د لیکل واغستل چې بیا به وزارت گاډي تل کې ګیر خو اوس مې منل سلويغ گاډي چې کوم دی واقعا نه پس مې منل چې دا قصه راغلی و دا خو په سوچ سم کې اکسایزم بلا گاډي خدای اکسایز زمونږ یو له دوشتي خو پولیسو ملته غیب دي کنه هم گیر دي یو سلويغ پولیسو ملته غیب دي دا بلون او ډوټو خو سرکاري دا ډرایوران چې کوم نه دا الته کې دي نو دا دې سیب ځان ته بوتل خاغه نه خسو کارکونان چې کم په جیلونو کې دي دا غیره پارم نن به خلکو ته پته ولګي چې د ستاپې سملې کې دا کمی نمونه تالي غلي دي او دلته کې بارم 47 نشته دلته 45 دی اول ته کې بارم 47 دی کنه بیا مو چې زه خو قلارې غمنو ځکه زه خپل احتجاجونه کوم او ای جی پی برازي مانه به مافي غوړګنه بیا و پیسنه بعد ورزم ګوره د خبرې خداغه موږ د شورونو ورو کنه بعد پی ټی آی ولام دیوري دینه پسته ولسو کې احتجاج لروزي کنه د په وینا دي سو کروزي دا غزو دا میدان ځه بلو بیلانو کې دې ځای ته خبرو رسیدله نه چې دا کم په زما په پښتونخوا کې سو شو دلته کې خالغو تلغو دلته کې حکومت نشته دلته کې خو ساجيبه شانته دا په مذاکراتو خبره کېدله دا پوزیشن چې کم دی دایمل ولی په اعتماد کې غستې کېدلو دا تاب شرپو په اعتماد کې غستې کېدلو اینی تر امو باندې دا ټول راټولوي او دا ټول سره کینه او خبره ور سره کوي چې تاسو د خپل غرض خبره ده نو دوی سره ولې تاسو او منظور پښتين تاسو راځي ملاقات د سره کوي تاسو په خدغه کې ته ملاقات کې نه وایې کنه ګوره چې دا کومه غلطه خبره ده قام ته پړاګه کچروره ګوره دا خبره ده غلطه ده د دې خبر نه ځوان کولم ساتي او ځان ته ساتي او پښتون ته ځان ساتي او بوډان ته ځان ساتي تاسو سرسری بیا په دې دغه باندې د خلک پیکه چې نن څه واقعیا شوی ده او دا سو لکه اوس دا خلک بیا داسې میسج دی تاسو په څه لګیای لکه څوک نه خبر کنه چې په دې باندې په دې موجوده صورتحال کې څوک په دې خبره باندې پی نه دي چې موږ په سبا باندې سزا کې نت بندو سزا کې چې کوم دین انټرنیټ څخه په دې ځای کې انټرنیټ سن سونه مودینه ستا انټرنیټ کې مسله ده د سونه مودې ته تقریبا څه د درو سلور میاشتو راځي مسله اول دی چې فایروال وته لګوم بیا دی چې ورګه مسله ده لوډ شیډینګ دی کنه تا پته شته د ما زمون په علاقه کې دا الغو تلغو چې شروع دي کنه مړ په سلیرشتو ګنټو کې دا اپتو شو چې یو ګنټه بجلی ورکي
په د عمرزو سب ډیویژن چې د 3 کالو په کرایه بنده ده هغه خان ماته وی نن ورته تعالی چې سبا ورته تعالی چې خپل پیسې هغه وینه پیدا کوي نو چې خپل پیسې نه پیدا کوي او ته معنا د لوډ شیډینګ خپل پیسې څوک نه پیدا دا یو ورده د خپل تنخواګانو پیسې نه پوره کوي نو معنا د لوډ شیډینګ ته تنخواه اخلي نه ته عجیبه خبره کې دا دومره د 1400 ټیکسونه چې په دې بیل کې زه ورکوم ته خو ستا خو بجلی مفته ده مفته مطلب دا چې تا خو کونډې چولې نو ځکه ما پسې کونډې چولې کونډې دی واچي دا د زما پرون د 400 په چوک کې زه ټرافیک والو درولم او لیسنس راته خایا ای کوټه درولې دی نو بیا خبره کوم داسې خبره لیسنس وغه په دې نوم خبره خوشات را پس دنیا ګاډي ولاړو نو ما ورته سیبه لګ می سیټ تکا نو بیا ماغه پولیس ګروپ کې دا خبر وکړل نو ماته یو صحافي ملګری وی ته خله بند کنه وی داستان بنه دا بنه چکیږي ما ډیر ښه کار وکړو ته قانوني د ارس لیسنس ساتم ځان قانوني خپټ ساتم خو په کار دا چې د دې کوم عمر خلکو د لیسنس چک کی چې دلته کې د ګاډو روزانه حادثه اکسیډنټ کیږي دا پرونه خبره ته کومه 400 په چوک کې د ټریفیک خروانو م په ګلاډیر چوک کې نو روان سیده ما او ټریفیک والا مې مخې ته شو زه خیران چې پرون ما سره څه شي وي نو مخ را لوي په دې لار باندې په دې وځي ما خو ټریفیک والا په سوي دي نو خو چې بیګم پروګرام ختم کړه مانولا راته د سټیشن کې یو سړی دی وې د سویلر چلو ما او یې ویډر بد اخلاق دی وې دا تاسو چې سوي نو د دې نه زیات بد اخلاقی مون سره کوي اله کنه اوس مثال په توګه باندې دغه غریبانو ته هم ګونې شاسار نه ما دا مونږه پټس کې دغه ما سره دا قصه نه نو د سر نه ما خامه پر رو په دې خلکو ته ولاړ یو نو زه په سهار کې په لسو بجو کې کنه هغه ټیم کې خو پرشو کنه بیا مازیګر کې پرون ریاض وړ خپل موسم او هغه موسم کې چې کومو په چوک کې درول نه ته ول جوازونه مو پیدا نه جوازونه دا سم خبره ده ګوره هغه غریبانان د سار نه د ماخامه پورې رازا او اودرګ روان شه نو ګوره انسان اندي دا بازي خبره نه ګوره زه چې څنګه يم په بدو کې خیر ده کنه دا 3 شهیدان نه دا به د دې صوبې طرف ته د حکمرانانو د دغه خلکو د لوندو لپاړو په بابړه کې څومره شهیدان دا غي ذهن بروړي بابړه هغه وخت بیلو هغه وخت لږ اوس د ډیجیټل دور دی او کنه میډیا دور دی اوس خو چې کنه نو ارسه په دې دغه باندې په فیسبوک نو خو زم چې دې کې نه پیږي نه اوس په خیر دی په بدو کې خیر وي پرون ځا یو کار ما سره وشو زم چې دا د ټولو لپاره دا قانون دغه شي چې انتقامي طرف ته نه ویندا یو ډېر ښه اقدام دی چې د هر چا په دې چوک کې ولاړو لیسنس چک کوي دا صرف نه چې ټرک والا راغلی او ته دې پیسې والی او هغه پرېږدي ما ته ته وی چې ته کونډه اچې او ستا بیل چې دینو دا مونږ وایو زه پس کونډه چم ته ما ډېر غټ تور لګي ځان په ما لګي نه ګوره چې په کمپیوټر باندې دا وی ویو کونډه ګوره زه نه چوم خدا خلک دې د پکار چې کونډه واچي چې یولس قسمه ته ټیکس ورکې او بجلی نشته بیل ورکوم ته بیل ورکې ته بیل ورکې ته په لوډ شیډینګ باندې ته په لوډ شیډینګ ځکه خوشاله مې چې زیات بیل نشي ورکولې هغه وی چې لاسیس دي او نو یاره زه خود په خوشاله ته په خود په خپه ما نو ته په خود خپه چې ستاسو خو مفت بجلی کې ګنټې لم درلار ما ته مختاړو ده نو خدا دا کونډې تاسو نه زه کونډې ست واچم چې په تار کې بجلی نشته پس د کونډې واچم خانه چې په کمپیوټر باندې لاس زیات وي هغه وی چې دوی کونډې اچي مزه خو نه دا خو وابړې والا وي نو چې تاسو ها چې یو میټر می کنه دی بوله بجلی ورکې کوم ځای نه به ولا ورکې پیدا کوي به ولا دا بیل ولا یو پکې و چې سره ولام د سوځي د سشي و دا څه خبره ده چې په یو محله کې 3 میټر لګیدلی د دې سره چې پولیس لکو تنخالي دا وابړي ولا چې تنخالي جرمانه دي کی کنه را دي شي کولې دي جرمانه کې نه سودا جو کولې دا کې نه سودا ورته ستاغون د خلک شپاره ما زمون په محله کې کیبل لګولې کیبل لګولې هغه په ډیر ځینو کې بل رور به وته شپاره سو کی سره ترزوي به وته شپاره سو کی ستایم پی ام وته شپاره سو چې په دې بیا راځم مړه ته د دې ملګرتیا کې زما د لوډ شیډینګ تاسو رقم نشته چې په سړي رښتو ګنټو ما سره د خپل ځان فکر دي چې زما بجلی سبا د عمرزو دغه باندې درو کال زمون کری پاتې را په دفتر باندې دا ډیر په جار خبره کوم سبا ورته ستادي خبر الله ستاده لاسه تعلیم ورته وانه چولې ته خو ګوره نه نه بس صحیح ده کنه ما خاطر کوم ما خاطر کوم اوس خو د میټر په توت کې ځوړاند کنه یا به په دقه توت کې ته ځوړاند دا توت چې کم دی دا د ستنې کې به ځوړاندوم 100 روپے دا غیم ورکوم د توت نه بستنې تکم دا غیم 100 روپے ورکوم خو زه د خلکو ته وایم چې نن جرګه جوړه شي وګره په 11 تاریخ باندې نو دا نن سره راټول شي نو دا خو بيګه سو روزونه شروع دي کیمپینګ کوي نه زیوته سمي حالات ورته دغه کوي چې لکه مشران برازي کشران برازي اکابر برازي بل پاغوي باندې لکه د سو روز راسي هغه یو ځل ته دوی دا کیمپ اوس وځول شو دا اوس وځول شنو دوی بیا جوړاو کنه دا دغه خبره وا
ها نو هغه چې کسان خدا ډیر بلخاشي خلک راغون شي نو د ټول قام دي دا ولې دغه د خلک نشته ها هدي کې خو زم چې لري پارټي خلک وبکیو نو ګوره ولې چې پی ډی ایم غو پارټي نه ده کنه خبر هم دا کده چې پی ټی ایم پارلیماني پارټي نه ها پارلماني پارټي نه نو دی کې لګه ګور هغه پښتون هغه شعوري پښتون چې هغه د خپل وسایل باندې خپل اختیار غواړي اتلسم ترمیم لاندې چې کوم دی ماته خو اختیار نه دی ملواسه په نوم باندې ترمیم پاس شوی دی ماته څه ملاویږي ماته نه وفاق سره کوي او نه د صوبه د خپل وسایل نه څه پیدا کوي نو دوی خو ټایم پاسي کوي نو چې دا کېده دا به پولیس او رینجر را لټه پیوکړي تا په دې باندې کله وفاق سره مقدمه کړې ته کله وفاق لورغلې په پارلیماني توګه باندې چې تا غوي سره خبره کړې ده کله ته ورغلې ورسته منتخب حکومتونه چې زما چې عمران خان صاحب په دې مرکز کې وزیر اعظم و نه هغه ټیم کې زما د صوبه کې حکومت دغه ټیم کې زما ټوله قرض نشو ختمې دي اله کټوله د نه ختمې ده چې کوم سر څخه به درکړه وخو چې تا خو ته ویلیو کنه نو چې نو ولې سره دغه نو چې د پښتانه چې کوم دی په دریم ځلې پاس کړي نه پنجاب پاس کړي نه سند پاس کړي نه بلوچستان پاس کړي زه په دریم ځل پاس کوم نه سره دومره دغه نو الله دې وبخي بابا به راته خبره کول یو سړی به راته یادوي هغه له براته اسه هغه لک پخپه باندې داسې مزدور وو نو هغه یو ځل وی جواری کېدن وی دم وی پکې منډه والی نو د پسې چې کله پولیس ور پسې ور منډه والی نو دوه ته چې ما پسې منډه مو خزه کورې ما د نورو پسې لاړ شي هغه ته دا پته چې پښتونخوا کا ورده پښتانه ټول هغه سره اس به سلکه اس به سپیجنې اس به هغه سره دي نو چې اس به پښتانه ور سره هغه بیا لکه چوست ما سره اس به ټوپک ډوډۍ کور خوري جامې درلا خپل کور والا انجو اسریکی او اخلي درلا او ټوپک ما سره ګرځي نو زه پته خوشاله کوم خپکه زه پته تاسو چې ما ګرځاوه یا زه به تعالی صدر کوم دا خو عجیبه کار دی وروره بس تنخواه او ټوپک او ارڅه چې دي استخپل دي او ډنګ ډوته شو شاده باندې زما جوړه ده چې یو پښتانه تلک شانتي د ګوره د ټولو خلکو نه مونږ چې یو نو مونږ صرف او صرف دغه د کاري دغه لپاره یو چې مونږ به کله بم سوکس غلي کله بم سوکس غلي کله بم په دې باندې خوشحالي کو چې مونږ ته پلانې صاحب زمونږ لیډر دی کله په دې خوشحالي کو چې پلانې صاحب نه مونږ د مذهب په نوم باندې چا مونږ له سو کړل نه مونږ د قوم پرسته په نوم باندې چا سو کړل نه د جمهوریت په نوم باندې مونږ له چا سو کړل مونږ پښتانه او بلوچستان چې نو مونږ هم د قصې پراتی وو چې څنګه مخکې د پاکستان نه مخکې زموږ ډېر ښه پوزیشن وو او د پاکستان نه پس زموږ دا حال دی خو پاکستان نه مخکې مونږ خو ډېر خو چې پاکستان جوړ شنو بس دې خلکو اغیارو په چې کم دي نو انختی دي او بزان پوره کوي او یو لوی سیستم دی خو خپل ملک میر جعفر او میر صادق ته دا کومې قصې چې روانې لکه اعتماد پچا کې چې په سټیج باندې ودرېږي داسې عجیبه خبرې کوي او د دې باوجود ما چې دا وزیر اعلی داري کال پوره کېدو کې دی کنه تا ته یو عجیبه خبره وکم لکه هغه 669 چې کوم د اسپرو شو لیست جوړ شو هغه سره ډیر روان دی هغه نه پیسې دغه دي ابل ورځ د 400 کې په ټوله پښتونخوا کې په دې باندې مون خبرم کړې و چې یو غملې کې خودله او بیا چې کوم دین هغه ای سراغي او ډی سراغي او د دکاندارانو او تاجرانو ډیره شکریا ادا کړه او تاجرانو به چیرې دا ډیر ښه کار دی تا بیا هم دا تاسو کې ته وبسو کوي د دې به حفاظت سو کوي اوس داسې جيبه کار کړی چې په سبا باندې ورپسې چټوله ګرځول چې 1200 روپیا راکې چونکه هغه ګمله چې کومه په بازار کې په 1500 روپیا کېږي او 1200 روپیا ته نه د چانه ټولې کړې دي او څوک چې دغه ورته خپل ګمله دی یو څه نه ولې هغه د بازار هغه صدران څو شو وي ولې سور شي کنه نه وی لکه دې کې ډیر دادی چې انتظامیه نه خپه کوي هغه سره ملو نو بیا لګي زمونږ هغه پیاس صدر نه هغه پکې خرخ پښو هغه ورته چې چل چې پزانم تیل چوم خو په دې ګملوم تیل چوم لکه داسې دي تل دا ګملې وروړي موږ در راکوزې کړې د دکانونو مخې ته دغه کړې ویډیو پیوکړه چې ډېر ښکلی سیسټم راغلی او په سبا خانه په اعتبار کې ول او په سبا چې دغه ګملو څوکیداري به څوک کوي دا هم دوی چې روکه شي نو جرمانه هغه بیا خبره ده چې دا روکه شو دا ډېره قیمتي ګمله ده چې د دوی نه پیسې واښنو بیا خو د دوی ملکیت شو کورته وړو که دغه ته ساتي نه دا هم په دغه ځای کې ساتي دا به الته افسران راځي به ګوري بیوټیفیکیشن پیسې به ورته کوي چې کومه پیسې بیوټیفیکیشن له مختص شوی ده 1200 روپیا سي یو دکاندار ده چې لکوستا دکان مخه ته ما ګمله کې خو ده او تا مال دغه پیسې راکړي ما تا نه پیسې واغښ نو ګمله زما ملکیت شو نو کتی کور ته وړي که په سر یک دی او که په شوکیس کې دی او که د سړک منځ ته ورده زما خو سر سکار پاتې نشو نه یاره دا عجیبه خبره کوي دا صبره دا پښتونخوا
نن په خلکو ډزې کېږي په پښتنو باندې څوک یې تپوس نه کوي نو ته به حفاظت هم کې هله، نو زه نه ته به حفاظت هم کې خو پټه شوه روکه شوه نو د هغې تاوان هم بیا هغې به بیا بېل جرم کوي همدغه ګمله چې کومه ده دا په دې په امریکا کې جوړه ده او که نه په انګلند کې عجیبه انسان یې چې لکه د ډس تپوس نشته او د ګملې تپوس شته د ګملې شته دي د فایر بریګیډ ګاډي چې ګرد د هغې تپوس نشته او د ګملې تپوس نه، شته اصل کې دلته- دلته کې ستا څلوېښت اهلکار هلته کې قید دي د هغوی تپوس نشته او د ګملې تپوس شته دلته مړه په تورمزو کې زه تا ته وایم چې ډرین دی خوا وطن بره ولا مخه ورکړي د هغه ټیکدار نو انجینیر د تپوس نشته د دغه خو د سیزونو ګملې تپوس د شته. ګملې تپوس شته خو دا ګمله چې کومه ده دا ډېره قیمتي ده دا د ډي سي صاحب ډېره د په فرمایش روړې ده دا چې د کوم دکان مخې ته پرته وي هغه دکان باندې ګاهک وي راځي هغه خپل طرف ته چې کوم دی خلک مایله کوي تا ته ما د دې ګملې دا الدین چراغ دی. دا نو دا د چارزدي ته چې څوک هم راځي نو هغه دې دا ټولې دا ګملې سیکي ډېرو خلکو خو واپس کړي او دا یې چې کوم دی نو بیا محکمه جنګلات ته حواله کړي دي اوس دا کوم بوټي چې پکې دي تر اوسه دکاندارانو وایي چې دا بوټي مونږ نه پېژنو چې دا بوټي څه شی دی دا یو ډېره عجیبه خبره ده که نه چې دا بوټي څه شی دی څنګه چې کرونا راغلی وه دلته لبخانه ګوره چې کوم بوټي مونږ نه پېژنو نو هغې ته مونږ سقا بوټي ویوړو چې دا کوم بوټي مونږ له نوم نه راځي بس دا دوی هم نه پېژندلې بس دا به وایي چې سقا بوټي چې کوم دی په دغه ګمله کې دی چې د دې به راتلونکي وخت کې د پولیو باندې تحقیق وکړو په کرونا تحقیق وکړو او که نه بیا په دې ګملو تحقیق کوو خو په دې څیزونو دا دی چې حکومت د طرف نه په دې تحقیق باندې په دې به وي سوچ نه کوي دا دی د بجلی په تارونو کې به وي ګوتې نه وخې بس کې د سرکار په کارونو د سرکار په کارونو کې نو په دې کې دا سرکار کار دی دې کې به د سره سوچ په نه کوي چې دا ګمله څنګه ده اوس پته شته دې ګوره خپله دفه ده ښځه اوس خبره کوي نه وایم چې د پوهې کم کار سرکار کې کار ساتي او که نه سرکار مې مداخله کوي بس صحیح ده اوس خبره کوم تا چې دا څنګه ذکر وکړو 11 قسمه په بجلی بیل کې ټیکس ها د ګیس په بیلونو کې ټیکس خو چې څوک یې ورکوي یو چې څوک یې ورکوي نه ورکوي د هغوی صحیح دپاره ده دلته کې دا ښکاري په دې دغه کې ښه چې څوک یې ورکوي یا تا چې ځان ته ګوته ونیول هغې مطلب دا دی چې نه یې ورکومه اوس خبره کومه نو ټول ټیکسونه یو اوا پاتې ده یو په دې زموږ د قدرتي اسیم راغلی دی که نه د کالام نو دغه نه په دې کې په لامبلو باندې پاتې ده اوس خبره کوم په دې کې خو په لامبلو باندې 200 پیرې یا 244 لګول خو چې څوک یې نه مني یو ولې دا وایي نه چې 244 نه هغې خو مرد دغه دپاره چې څوک نه دا شګه چې ترې راوړی ولې په دې باندې تا نه دا پیسې نه اخلي دا کاڼي چې تو باسې دا نظامپور کې چې دا بل ورځې پې دا سرونه مات کړي دي په ایسي صاحب باندې خیر د هغه ټیکهدارانو د دې چې کومه محکمه ده هغوی ته د دنیا انکم روان دی نه نو هغه خو خیر ټیکهدار او دغه سین دغه کېږي د چا چې ځمکه د هغوی پکې انکم کوي هغه شګه چې کومه ده نو خو ټیکس روان دي که نه نو ټیکس دی که نه نو دغه هم ټیکس ده صحیح ده اوس دا ګمله چې کومه ده که نه دا ګملې له به راځو دا 1200 روپۍ دي 1200 زه یم چې دا ټولې پښتونخوا کې دکاندارانو مخې ته ښودلي په دې کې نیم هم منلي نو صرف 400 کې ښودلي چې په ټوله پښتونخوا کې دا دي دا بیوټیفیکیشن لپاره فنډ راغلی بیوټیفیکیشن لپاره فنډ راغلی زه به تا ته وښیم ځان سره به وړی یو نو څنګه به وړی چې ما پرې دغه کې چپه کې چې دلته کې چې ما په باندې پرچه کار شي په کار سرکار کې ته ما مداخلت ته پرېږدي نه زه قانون په لاسو کې نه علم دغه ګمله چې کومه ده اوس چې په دې لار ځو تا به خیر زه په بازار بوځم بلکې تا سره به نن لاړ شم زه کلي ته نه ځم خو نن به زه تا ته دغه ګملې ښیم ډېرو خلکو خو واپس کړي دي ډېرو خلکو نه 1200 زموږ سلمان شاه نه دي د هغه وړوکي شان دوکان دی نو هغه وایي چې 1200 روپۍ خو زه په هفته کې ګټم او تا له 1200 روپۍ د ګملې درکړم لکه داسې دي ورته وي وړه ګمله دې وړه نو په هغې سره بیا ډېره لانجه شوې ده زه به د کوره ځان له خپله ګمله راوړم که نه څنګه چې دا واړه اوس لکه په سکولونو کې دغه نشته څوک ځان سره دې لپاره بیل ترمیم کېږي ګوره دا خو داسې ده که نه په سرکاري سکول کې او په مدرسو کې سولر سسټم په 8 لکه او په 10 لکه لګي زه په 2 لکه لګوم زه په 1.5 لک لګوم خبره کوم دا خبره خو نه منل کېږي چې ته به ګمله روړې دا ګمله په 300 په 400 ورته نه 1200 والی کم بوټي چې پکې دي هغې پته نه لګي نه لاچي دی او نه کیکر دی خو تا ته مه وایي که نه اصحاب بوټي زه تا ته وایم چې واړه ځان سره د کور نه بوجې وړي په هغې باندې کیني په سکول کې یو ځان سره د کور نه اوبه وړي هغه اوبه هلته کې څکي یو ځان سره د
کانټي اغشتي وي هغه ځان ته لکه د ببوزي په توګه باندې وي نو چې درس کې نو خو دکاندارو ته دی وي چې لکه ګوره ایگزیکټیو آرډر جاری کول دي کنه دوی دې به صرف آرډر جاری کوي مونږ یې منو به دوی به وي چې وروره لکه تاسو یو ګمله د دکانونو مخې ته کېږدئ خلکو به بس درد نه چې ور وړه به دلې به اوس خبره کوم دی کې خامه خبره بل دراز خبره ته کوم پټه چې د بیوټیفیکیشن د لپاره پاند راغلی افسران به راځي او دا ګملې به ګوري هغه چې 400 خو ښکلې شوې د تاجرانو ورته دغه کړې ده د بیوټیفیکیشن پاند بل لاړه غیب شو دا 1200 روپۍ چې کم دی دا بیلې روانې دي منتخب نمائندگان دي چرته دي ستاده قومي مشران دي چرته دي ستاده بازار مشران دي چرته دي لکه دا ټول خلک چرته دي په دوربین کې به یې یا په فیسبوک باندې چرته تصویر سیکو او راشي مخې ته نن د هسپتال مخې ته دلته کې ملک صاحب هغه په ځان له احتجاج کړی چې مریض ګرځوم را ګرځوم ملک سجاد چې کم دی هغه نن احتجاج کړی دی چې ځان له ګرځوم دا د دې ام پی ای مینه کار دی زه ته خبره کوم خلک په پسه احتجاج کوي شاید خان کتوزه دا کوم دغه چي دي دا د کالج خبره کوي هغه وایي چې لکه ګورنمنت کالج د ګورنمنت ګرلز ډیګري کالج شبقدر د جنکو چې کوم کالج دی په شبقدر کې هغه وایي چې دغه کې یو خو په میرټ کې چې کوم ماشومان راغلي دي نو هغه ماشومان په میرټ نه داخلي بل دویم نمبر وسره داسې کار کوي چې په مایګریشن پام ورته اولی کې د پاسه چې تاسو لاړ شئ مایګریټ ټو باچاخان یونیورسيټي نو اوس که په باچاخان یونیورسيټي کې چاته دغه ملو نشي اډمیشن ملو نشي ناغه ولی خان یونیورسيټي ته نشیتلی هغه پیښور یونیورسيټي ته نشیتلی هغه بل یونیورسيټي هغه یو پرایویټ کالج ته نشیتلی د امپیر کالج دی په تنګي روډ باندې ځکه چې هغه په د پاسه وته لیکلي چې تاسو مایګریټ ټو باچاخان یونیورسيټي نو کدا خبره د سیله ک شاهد خان کتوزه یو ډیر ذمہوار سړی دی او هغه لکه دا خبره کړې ویډیو کړې ده باقاعده هم کنه لکه اوس کدا خبره داسي نو د شبقدر کالج ولا په کم لاجیک باندې یاره داسي دغه کوي لکه یو خو هغه په دا تور لګولې چې په میرټ باندې دا داخلي نه ورکی وړوله په میرټ لیست کې چې کوم واړه راغلي دي کوم ماشومان راغلي نو هغه ماشومان چې زمونږ هغه خويندې هغه داخلي نه ورکی او نور دا غوي په ځای باندې دغه او دویم ورته په مایګریشن پام باندې د پاسولي کې چې مایګریټ ټو باچاخان یونیورسيټي نو سپیا څوک باچاخان یونیورسيټي ته ورځي یا بنه ورځي یا باغې کې ورته داخله ملاويږي یا وته نه ملاويږي نو د پیښور یونیورسيټي نه دی موسته د ولی خان یونیورسيټي نه دی موسته دا د ملای ان پی سره د خدای خو کې چې لا دون ډېر یونیورسيټي دي چې خلک پکې کالجونه راځي کړی خو شبقدر کې د 400 کې آپشنز پکې شته نو بیا به خلک بس خامخا یو خدای یونیورسيټي نه ودا کالجونه نو زموږ ځله کې بسو شوګر مل لاړه پیپر مل لاړه پاټلې لاړه کپړو مل لاړه ګوړګنی ختم شو زهر تیاریږي باغونه ختم شو لکه ځله کې چې کم دین ورس تر وزه د پسماندګي اثرات چې کم دیغه په نظر راځي هغه کې دا ټول پوزیشن دی سو پی ایچ ډی سکالر د پیدا نه کو ام پل سکالر د پیدا نه کو چار چې څوک نوې داخله چاله نشي ورکولې د یونیورسيټي دغه چې دی پندونه چې دی اغه تر پندونه نشته داغه چې کم زمکې دی په خوا چې ورلکل خلکو کمی ورکړي اغه زمکې ته چې یاره داتې خرصومه نو ته ماته دوی چې د پی ایچ ډی ام پل چې کم دینو یا د پروټو گاډه ته ولاړی یا د سبزی ته ولاړی دلته کې خو ته روزګارم بیا په میرټ نه ملاویږي بل چې کم دی د ام بی بی اس ټیسټ شوی دی او داسې ناروا پکې شوی دی داسې ناروا چې بس پلو کې ناس یو بس پرچه خلکې نو دلته کې چې ډیر عجیب شانته او بیا میرټ چې دا میرټ دوره پامالي روانه ده دا انټری ټیسټ دی دا ایټا ده دا دادی دا غدي مختلف کمپنی راځي پروجیکټ روړي او بزی او خپل کاروباسي او 9000 روپے دلته کومه لوټ مار روان دي غونډه ټیکس او چې بدمعشي روانه ده او پیسې ټول دی حکومت ته زی او موږ چې کم دین ورځ تر ورځ قرضداري کیږو ورځ تر ورځ موږ ترقی نه کوو صرف د ګملو دا پیسې بځواچو د ګملو دا ورکړي دي ګملو پیسې دا ډېر زیات دي 1200 روپے کا یاره لبخانه ګوره دا ګملې چې دا ګوره لیمیټډ ځای کې به دا به صرف 400 لکه نه به دا خم دي نو ولې دوی منی نور دغه کې نه کوم ځای کې دي سه طرف نه راغلي نور دغه کې وندي خیر دې تاسو سو کالو کې دا په نور ځای کې چې سریش نه ګملې لګېدلې نه لګېدلې خیر سمو نه سریش نه سری دي سری ها ګران سور دی شنه پکې نه بسری شین پکې بوټي رکنه او شین پکې دا بوټي سا بوټي نو اوس دا موږ ته وایي چې یاره دا کم ځای کې ولګېدي دا ډېر عجیبه شانته ده کنه زموږ لکه د صوبې تپوس په څوک کوي اپوزیشن هم ګورې تماشه کوي ها هغوی هم دی وخت کې مولانا فضل الرحمن د خپلې صوبې خبره نه کوي جماعت اسلامي نه کوي پیپل پارټۍ خو یو په دې دغه کې دی په دې اسمبلی کې یو دی
اکونډي صاحب احمد کریم یا زه ورته سلام پیش کوم چې له دې خلکو د سترګې رڼا کوي نو خو ګورو دغه بابک صاحب او دغه شانتي بابک صاحب دغه قومي اسمبلی کې به حیدرحوتی دغه څه لګیو نو تاسو هغه ورته وي زه ستاسو اصلاح وکم تاسو له پوهه درکم او کنه تاسو ته نشاندهي وکم لاول تاسو په غلطه باندې تاسو د 73 دایم 15 شغه تاسو ته نه دي معلوم راغلي اسمبلی ته لکه موږ د کم خلکو منتخب کوو یو سړی قانون پاس کړ د خپل قانون نه نه خبر بیا تا ته خو به نشي یاد ځکه چې وخت وشو خو دغه قد اعظم 14 نکات وو او د نهرو هغه 21 نکات وو دا همغه سیزونه دي هغه نکات اوس مونږ ته چرته یاد دي دا خو چې کم پرشو سیاست چې کینو بیا خو به ګوره خبر کنه دا 17 ترمیم دی دا 54 ترمیمونه چې کیږي نو دا 54 خو پاغه 54 کې ترمیمونه کیږي کنه 54 خو لېډی دي کنه نو پاغه کې جمله لاندې بر خپل طرف ته تاوی را تاوی کنه نو په کار چې هغه نو خبر خو بس پدې نه دي وسپیره وګو تختو موږ په سیمنډو اوس وفاق سکی لایسم مخه ته نه دی راغلی او دوی وې داسې ترمیمونه راځي یو خبره پکې دا دغه کړی دا چې چیف جسټس دورانیه کې زیاتې راځي صرف د چیف جسټس دورانیه کې ور زیاتې نه راځي دا ټول دغه کې دا ترمیم کیږي دا غاړه اصل کې ماته چې کلم په دې باندې سونه پروګرامونه شو ماته چې څوک چیرې په دې ترمیم باندې تاسو سوای نو زه ته چې ترمیمونه مونږ وینو نو موږ وینو کنه نو سم لیدلې دي نو دا خبره ده دا غوینم سو ورېدلې دي او چې دونه باس په شو هغه حافظ حمدالله صاحب کوم چې دا دغه ترجمان دی د جماعت د جمعیت العلماء اسلام هغه وی چیرې خلک راغلی او مولانا صاحب سره په لکه ډېر بحث مباحثه وکړو نو بیا مونږ ورته دا خبر وکړه چې ماشوم پیدا شي نو غوږ کې وتازان کوي نو تاسو وایئ چیرې د ماشوم ته په غوږ کې اذان وکړي نو ماشوم خورا ولې کم دی چې پس کې وتازان وکړو لکه ترمیمونه کم دي چې مونږ ته ترمیمونه خورا کنه د دې باوجود چې کم دی یو شوشا یو پروپاګاندا یو الغار دا کیږي په ملک او دا کیږي او اپراتا پرته حالات جوړي دا ګوره دا نن دا ډزې خدا پوج خو نه لري کړي کنه دلته کې په پوج باندې بیا الزام لګي ګور ارسه مونږه بس بیا بوختانونو تورونو لدیله مونږ ډیر زیات تکړه راغلی یو کنه د دې ذمہوار دا ریاست دا سیاسي خلکا دا حکمرانان دي خو ارسو کې چې کوي د دوی نه به څنګه کوي راشه ډال شو ورته مخې ته ورته ودرېږه غام در لوټ در کړي کم ځای ته رسولې ترې په خولي باندې چې کم دنو پټې لګولې دو بالکل چپې د خولي نه غږ نه خيږي او ته بس الزام بلګې دا خو هغه کله ګدړ سنگه و سره پریانو و سره نه کیمرا علی نه بل سره علی پکې مرالل چې دلته ډز وکړي ډز خو ستا پولیسو دلته رنجر وکړي نو تم مخله لګرا شکنه نو ګوره زمانه به یار دلته کې زمانه دی ریډیو مانجمنت دی هغه نه به علاوه زه به پروګرام کوم څنګه به کوم یا اما به غلی ولا الف خان راغلته پر ریډیو کو پروګرام کو لاړ نه زماده پروګرام او زماده شیډول درسنه خبر دی دلته کې چې کم دی وزیر اعلی صاحب درسنه خبر دی ارسنه وزیر اعلی صاحب خبر دی ولی په چپته سپېشت جندون تیر کله خانه تلاش ته سوزیدون خبر نشوي عبادت سره ترې تلی خوري المانه او دا ارمان خور کېدون خبر نشوي ګوره داسې د زما خبر اوره زما خشتر اوره ته ځین ته جذباتي قومي ته جذباتو کې داسې حالاتو کې چې جذباتي کېږي مړه جنن دستا په قامه په پښتنو څخه یتیمانو یو یسیرانو یو سروالي بروالي در په در خورې په سر چوکیدارې په پنجاب کې مو په سند کې مو په دغه کې مو د یو لسکاله کې خو ډېر بد خال نو زه دا ته دغه وایم کنه چې دا یوازې یو واقعي خو نه ده نو یوازې یو خبره الله دې در لوسو توفیق درکړي چې د دینه دغه د بابل نه تاسو سبق وانه غشتو ورپسې د نور لوی پیخونه سبق وانه غشتو په سونو دماکې درته شو په جمعهتونو کې دماکې شو په پولیس دیو شو په اف سی دیو شو په جمعه جنازه ارزه کې په جنازو کې ساده ماکې شو نو ما چې داغه نه تاسو سبق واغ نه داغه لپاره را یو ځای کیدو کنه د سبق ته غستو دا دلته کې کم حالاتو مونږ ته غوړې پیګرم نه دی معلوم چې مونږ څومره مړو شو څونه رانه روک شو مونږ ته دام پته نشته چې صرف د مومندو غرونه مونږ له څومره ګټي د باجوړ غرونه مونږ له څومره ګټي د ملکان غرونه مونږ له څومره ګټي وزیر